علیکم سټوډنټس ان شاء الله موږ نن انټراوینس انستیټیک سټډي کوو. دا زموږ سره موږ پریویس چې کوم نه هغه دوه پارت اپلوډ کړي دي په انستیزیا او انستیټیک ډرګز کې، چونکې دا زموږ سره سیکنډ یونټ دی او په سیکنډ یونټ کې دا زموږ سره چې کوم ا نمبر جزو ته موږ ویلی شو، فارټس ته ویلی شو، سب فارټس، نو هغه پکې دی. ټیک ده، نو انټراوینس انستیټیک د څه څیز دی؟ که تاسو هغه دوه فارټس نه وي کتلي 1 او 2، نو KMU نرسنګ لیکچر احمد ته ویزټ وکړئ، انشاءالله هلته به تاسو ته میلاو شي. اوس موږ سره چې کوم یوز ان situation that required short duration anesthesia، مطلب چې شارټ ډیوریشن دپاره کوم انستیزیا موږ ورکو هغه موږ انټرا وینیس ورکو، سیده مطلب اوټ پیشنټ سرجري له، مطلب سمال ټایم د لږ ټایم دپاره چې یو پیشنټ راشي او هغه چې کوم نو لږ ساعت دپاره اډمیټ شي او بیا چې کوم نو ډایرکټ لاړ شي. اوس موږ سره چې کوم نو پرایمري یوز ایز ا هډجکټیو چې کوم یا اډجکټین چې کوم ډرګز دي ټو انهیلیشنل. ټیک ده، پرایمري یوز د موږ څه کو د دې انټراوینیس کو. بیا موږ سره چې کوم دی خو دا تاسو ته پته ده چې هر یو انستیزیا موږ په کمبینیشن فارمز کې ورکو، نو دې وجې چې کوم نو دا انټراوینیس موږ څه کو دا موږ تھرو د انهیلیشنل سره په اډجکشنز فارم کې ورکو پرایمرلی. اوس موږ سره چې کوم دی اډمنسټر پس آی وی انستیټیک موږ لمبې اډمنسټر کو، بیا د هغې د مینټننس ساتلو دپاره بیا موږ چې کوم دی نو څه کو انهیلیشنل انستیټیک بیا اپلای کو، چې کوم مینټننس پیریډ دی هغه څو کی د پرسن په انستیزیا ټایم کې چې کوم دی رسیو کی داسې مینټین وساتي، د هغې دپاره بیا موږ څه کو انهیلر ډرګز ورکو چې دا مینټننس دپاره. ریپیډلی انډیوس چې کوم دی نو هغه موږ سره انکانشیس سټیټ راولي، بل ان لوور ډوز they may be used to provide sedation، مطلب دی چې سمال ډرګز هم ورکو دا ډایرکټ سیډیشن کاس کی. ریزن دا دی ګوره چې کوره آی وی ډایرکټ زموږ سره په بلډ سټریم کې بلډ سټریم ته ځي او بلډ سټریم کې ډایرکټ دا افیکټ شو کی. ګورئ اوس موږ سره چې کوم دی که نه آی وی انستیټیک د دې انډکشن چې کوم دی نو څه طریقې سره وي، نو آفټر انټرینګ the blood stream a penetrate a percentage of the drugs bind to the plasma protein and the rest remain unbonded pre. ګوره موږ چې کله آی وی انستیټیک ورکو نو هغه ډایرکټلی بلډ سټریم ته ځي، تاسو ته پته را آی وی. اوس بیا چې کوم دی اوس چې کوم ډرګز مونږ آی وی ورکو نو د هغې چې کومه افیکټ دی بایو اویلیبیلیټي ده، مطلب هغه ټوټل په ټوټل چې کوم دی نو هغه څه کی بلډ ته ورسي. ټیک ده، ځای ډایرکټ مونږ بلډ کې ورکو نو ظاهره خبره ده چې کوم دی هغه به مونږ سره څه کی افیکټ زیات کی، ځکه چې پلازما پروټین سره ډایرکټ ریاکشن سټارټ شي او چې کوم مونږ سره بایند نشي د پروټینو سره نه هغه په پری فارم کې څه کېږي په بلډ سرکولیشنري سیسټم کې ریوالو کېږي. اوس مونږ سره د ډرګ از کیری بای وینیس بلډ ټو د هارت، مطلب دغه ډرګس چې موږ ورکو دغه بیا د وینیس تھرو باندې چې کوم دی نو هارت ته لاړ شي او هلته کې چې کوم دی نو څو کی. ګوره اوس موږ سره د میجارټي اف د کاربن مانو اکساید دلته کې دوی ورکړی دی، خو دا کاربن ډای اکساید دی، صحیح ده. کاربن ډای اکساید ځکه دی ګوره ته کاربن ډای اکساید زموږ باډی کې کاربن مانو اکساید راشي او د هغې سره یو اکسیجن سره په لنګس کې مطلب هغه ولګي نو کاربن ډای اکساید جوړ شي. هغه کاربن ډای اکساید بیا زموږ د باډی نه وي کاربن ډای اکساید چې کوم دی نو 70% فلو ټو د برین لیور اینډ کډني. ټیک ده، مطلب 70% چې کومه فلو ده که نه نو هغه څو شي میجارټي چې کوم دی نو هغه موږ سره د دې ځایونو نه راځي، صحیح ده، د برین لیور اینډ کډني نه، ځکه چې دا درې مین آرګنز دي په باډی کې چې د دې چې کوم کنټینیوسلی دا کار کوي ورک کوي، نو دی ګلوکوز څنګه استعمالي میټابالیزم کی ای په باډی کې کاربن ډای اکساید راځي او بس کاربن ډای اکساید ته جوړیږي، بیا موږ په ایکسهیلیشن په تھرو باسو. مقصد دا دی چې د دې آی وی انستیټیک څه چل کی دغه میټابالیزم مطلب دی بیا سرکولیټري سیسټم کې لاړ شي، برین وغیره د دې ځینو ته فارورډ شي. ونس د ډرګز هیز پینیټریټډ د سنټرل نرو سیسټم ټیشو اټ ایگزرټ اټ از افیکټ، بس سنټرل نرو سیسټم ټیشو ته لاړ شي سینس ته او هلته کې خپل افیکټ شو کی، صحیح ده. اوس وی د ایگزیکټ میکانیزم اف د ایکشن اف آی وی انستیټیک از انون، مطلب څونه چې انستیټیک ایکشن دی یا ریسپټرز دی چې په کوم ریسپټر دا مینلی کار کی ورکی نو هغه لا اوسه پورې چې کوم دی نو انون دی، موږ ته معلوم نه دی. بیا موږ دویمه خبره چې کوم ریکاوري خبره موږ کوو، صحیح ده. نو ریکاوري فرام آی وی انستیټیک از ډیو ټو د ریډسټریبیوشن فرام د سایټ ان د سنټرل نرو سیسټم. بس بیا موږ سره چې کوم دی نو آی وی انستیټیک څه شي د موږ سره دوباره چې کوم دی نو هغه ډسټریبیوشن وشي څه ته کوم سایټ، صحیح ده،
چې کوم سیستم ته موږ مخکې وویلې چې دا کوم ټیشو ته ډرګز پینټریټ شي هغه ډرګز واپس چې کوم دی نو څه شي واپس ترو د کډني وغیره فلټریټ شي او انستیزیا بس څه شي هغه بیا ریموو شي. اوس موږ سره چې کوم آی وي انستیټک ډرګز دي هغې کې موږ سره پهله چې کوم دی پروپوفول دی ټیک ده بیا پوست پروپوفول دی دا موږ سره پروډرګز دی د پروپوفول بیا باربیتوریټ دی چې بیا کې موږ سره پینټوتول دی ټیک ده فینټوتول دی بیا موږ سره بینزوډایزیفین دی ټیک ده اور سره اوفایډ دی کیټاماین دی ټیک ده دا موږ سره ټول آی وي انستیټک دي. اوس موږ سره چې کوم پروپوپول دی پروپوپول کوم یو ډرګز دی آی وي سیډیټیو هایپونوټیک یوز ان د انډکشن اور مینټننس اف د انستیزیا مطلب د انډکشن دپاره او مینټننس دپاره چې کوم ډرګز موږ یوز کوو هغه موږ سره کوم یو دی پروپوپول دی. وایډلی یوز هیو and has replaced thiopentol as the first choice for anesthesia induction and sedation because it does not cause post anesthetic nausea and vomiting. مطلب دا دی چې زموږ سره د مطلب انستیزیا نه بعد چې کوم دی نو دا هېڅ قسمه څه داسې نوزیا اومټنګ وغیره چې کله موږ تایوپینټول ورکو که نه نو زموږ یاد ساتئ د انډکشن دپاره مین چې کوم ډرګز دی هغه کوم یو دی تایوپینټول صحیح ده. بیا د دې نه بعد چې کوم دی دا پروپوپول دی. اوس زموږ سره څه وي د انډکشن اف انستیزیا اکر ودین د 30 to 40 seconds of the administration. کله چې موږ تایوپینټول انستیټک ډرګز چې کوم دی هغه څوک هغه موږ انجیکټ کړو نو 40 یا 30 سیکنډس کې زموږ سره ډایرکټ افیکټ شوږي څونه لکه زر پوټنس میډیکیشن دی سوري دا آی وي انستیټک دی. اوس موږ سره دي سپلیمنټیشنز with narcotics for allergic is required. Propofol decrease blood pressure without depressing the myocardium. نو ګوره یا ساتئ چې ټول ډرګز چې کوم دی نو د هغه څه کې هغه زموږ سره مایوکارډیم چې کوم دی که نه مایوکارډیم چې کوم لیر دی سوري چې کوم مایوکارډیم لیر دی په هارټ کې نو دا ټول ډرګز چې کوم دی نو هغه څه کي هغه دا ډیپریس کي خو چونکې دا زموږ سره چې پروپوپول دی نو دی ډیکریز بلډ پریشر وداوټ دی ټول تاسو ته پته ده چې څونه انستیټک دي هغه زموږ سره هایپوټینشن ناولي صحیح ده خو واحد دا ډرګز دی چې دی هایپوټینشن ناولي خو د مایوکارډیم چې کوم لیر دی د هارټ د هغې سره هېڅ قسمه څه ډیپریس کی نه. خبر ورسېدی مطلب دا دی چې نو ټول څونه ډرګز دي که نه هایپوټینشن کاز کی او هغه وی ډیو ټو د ډیپریسنګ اف مایوکارډیم چې کوم لیر دی په هارټ کې هغه څه کې ډیپریس کی خو واحد پروپوفول دی چې هغه سره ډیکریز بلډ پریشر without the sana the depressing of the myocardium چې کوم لیر دی. It also reduce intracranial pressure due to the systemic vasodilation مطلب دی intracranial pressure چې کوم کم کی صحیح ده due to the vasodilation. اوس موږ سره پروپوفول چې کوم دی نو هغه موږ سره اپروو اونلی فار سیډیشن دی صحیح ده. پرو ډرګز پروپوفول دی د پروپوفول چې کوم پروډکټس مطلب دا دی چې دا مخکې په پروپوفول کې بیسیکلی موږ اډمنسټر کوو دا پروپوفول ته راواوړي اکټیو ته شي. اوس موږ سره راځو باربیتوریټس دی. باربیتوریټس څه شي دی تاسو اوس ګورئ. The barbiturate are not significantly allergic required some types of supplement analgesic administration during anesthesia to avoid objectionable change in the blood pressure and autonomic function صحیح ده. مطلب دا دی چې ګوره باربیتوریټ دا زموږ سره چې کوم دی نو دا زیات چې کوم دی الرجیسک نه دی ټیک ده خو ریکوایرډ دی د څه شي دپاره چې دا موږ اډمنسټر کړو خو په دې کې چې کوم د بلډ چې کوم زیات هایپوټینشن دی نو د هغې نه دا موږ سره څه کېږي دا اوایډ کوي چې کوم مطلب دا باربیتوریټ چې کله موږ ورکړو نو دا چې کوم آټو ایمونیم فنکشن دی یا داسې بلډ پریشر دی نو په دې کې ډېر زیات چینج نه راولي صحیح ده. اوس وی کین کاز څه شي اپنیا کافینګ چیسټ وال سپازم لیجورنجو سپازم اینډ برونکیوسپازم نو دا د دې چې کوم دی نو دا څه کېږي کله دا څه دي کازز دي د څه شي ده باربیتوریټ چې کله موږ ډرګز ورکو. اوس تایوپینټول چې کوم دی نو دا تایوپینټال چې کوم دی دا موږ سره باربیتوریټ کې راځي دوی دلته کې دغه کړی دی نو پوټن انستیټک بټ ا ویک الرجیسک دی مطلب زیات پوټن څه دی پوټن انستیټک دی خو ویک الرجیسکس دی مطلب د فین دپاره څه کېږي
ډیر زیات کم چې کوم نو هغه څه کېږي د انسټیټک په الرجیسک فارم دپاره یوز کېږي. ټیک شه. اوس که موږ خبرو وکړو که نه ګوره ته دا دوه قسمه سي یو الرجیسک دا ټول د کلاسیفیکیشن په بیس باندې دي. څه ډرګز داسې دي که نه اوس دا زموږ سره تایفنټول دی نو دا زموږ سره دا ډرګ باربیتوریټ والدي څه کي دی په الرجیسک ایز ا الرجیسک باندې یوز کېږي مطلب پین ریلیور باندې یوز کېږي. داسې اوفایډ دی لکه اوس ټراماډال وایم که نه ټراماډال زموږ سره څه دی دا ویک اوفایډ دی نو اوفایډ هغه موږ د پین ریلیف دپاره ورکو دا هم ورکو خو دا لږ سپیسیفیک یو پوینټ دی چې دا یا ساتئ چې څه ډرګز هغه زموږ سره د الرجیسکس دپاره وي چې مطلب ریلیف اف پین دی بل ان د فارم بیا اوفایډ میډیکل مطلب د دې چې کوم موډ افیکشن دی هغه لږ ډفرنس راځي. اوس الټرا شارټ ایکټینګ باربیتوریټ صحیح ده مطلب شارټ ایکټینګ دپاره چې کوم دی دغه تایفنټول دی in the form of barbiturate has minor effect on the cardiovascular system but it may contribute to severe hypertension in a patient with hypovolemia or a shocks. مطلب دا دی چې تایفنټول چې کوم دی کنه دی څه کی دی سیویر چې کوم دی مطلب کارډیوواسکولر سیستم باندې مطلب دی ماینر افیکټ کی on the cardiovascular system خو په دقیق وجه کې دی بیا چې کوم دی زیات هایپوټنشن سیریس هایپوټنشن سره دی څه کی هیلپ ورکوي. مطلب دا دی تایفنټول ټیک ده زموږ سره پوټنټ او ویک الرجیسک دی ګوره د هر یو ډرګ زموږ سره افیکټ څه دی هایپوټنشن کاز کی خودی سیریس کاز کی بس دا یا ساتئ او شاکنګ پکې دی کاز کی ټیک ده. اوس زموږ سره راځي بنزوډایزیفین ټیک ده نو هم سره یوز ان څه دی کنجکشن with anesthetic to sedate the potent ٹھیک تھا مطلب کم میڈزولام دے یا ڈائزفام دے یا لورازیفام دے ٹھیک تھا facilitate anesthesia while causing sedation the inhibitory effect of the neurotransmitter particularly GABA چې سره GABA receptors دی صحیح ده مطلب دا دی چې دا بنزوډایزیفیم داسې کې دی هغه GABA receptor والا کار کوي. مطلب دا دی چې کله دا موږ ورنجې کو نو چې کوم فور سایناپټیک نیوران دی مطلب د یو نیوران نه میسج ټرانسفر کېدل دویم ته په فرست نیوران کې پین دته پرسیب شو نو دغه پین والا سټیمولس بل نرف وغیره ته نه پاس کی دا قضیه کې د GABA چې کوم دی نو هغه د ټرانسمیشن سټاپ کی انهبیټ کی صحیح ده نو پوهنې یا ساتي چې GABA از انهبیټري افیکټ کار کېدل لکه او GABA په څه باندې GABA باندې څو کار کوي هغه ډایزیفام دی نو مطلب دا دی چې دا کم ډرګز دي دا ډرګز چې کوم دی نو تھرو GABA چې کوم دی څو کی خپل افیکټ وکړي او سیز چې کوم دی نو څو کی انهبیټ کی پین وغیره کار سوي. اوس وی مینیمل کارډیوواسکولر ډپریسیو اکټیو افیکټ دی دا تاسو یا ساتئ صحیح ده. بیا موږ سره چې کوم دی کې وی ریټروګریس چې کوم دی نو امنیسیا ده which the patients retain memory of past period but a new information is not transferred into the musarsi long term memory ٹھیک تھا. Important treatment information should be repeated to the patient after the effect of drugs have worn off. مطلب دا دی ګوره دلته کې دوه ورډز یوز شي په دې ځان تاسو لږ پوهېږئ ټیک ده دوه ورډز یو ریټروګریډ دی یو څه دی ریټروګریډ دی. ریټروګریډ هغه ورډ چې دلته کې ریټروګریډ خبر نشي دلته د انټروګریډ خبره ده ټیک ده مطلب ګوره چې کله مونږ بنزوډایزیفام ورکو که نه نو دی وي انټوګریډ افیکټ کې انټوګریډ افیکټ هغه دی چې د چې کوم مایند لیول دی د آف شي نور چې کوم دی نو فردر چې کوم نیو انفارمیشنز دي هغه دی څه کي هغه د برین نه ټرانسمیټ کوي مطلب میموري نه جوړیږي چې کله دا انستیټک ډرګز ول ورکي خبره دا څومره څه دی چې مطلب انټروګریډ هغه پوینټ دی هغه افیکټ دی چې په دې کې نیو انفارمیشن سټاپ شي صحیح ده او ریټروګریډ هغه دی چې کوم فاست ایکسپیرینس دی هغه په دې ټایم کې انستیزیا په دوران کې څه کی هغه ایر شي صحیح ده په خبره پوه شئ دا لاندې ټول د دې ډسکشن دی صحیح ده. سوري فار د رفنس دی چې د لغونته رفنس دی پکې د لپاره معافي غواړو. اوس موږ سره چې کوم دی اوفایډز دی اوفایډز سیسیز دی کامنلی یوز ود انستینکس ٹھیک ده ډیو ټو دیر الرجیسک پراپرټیز ٹھیک ده
The choice of opioid use free operatively is based چې کوم نه primarily on the duration of action needed ټیک ده مطلب زیاتره چې کوم نه opioid دمغه on the basis of ورکو duration او د هغې چې کوم څونه نیډ دی هغې په بیس ورکو چې کوم اپریشن وغیره د هغې اکټیویټي روانه وي که نه د فري افریټولي موږ څه ورکو مطلب موږ ته یو پته لګي که نه چې دا کوم سچویشن را روان دی که هغه اپریشن دی که هر څه دی هغه د څونه ټایم دپاره دی یا مطلب څونه فین پکې وي نه وي پکې هغې پرایمري ډیوریشن ته ګورو او هغې په بیس باندې د موږ ایڈمنسټر کو اوس اوفایډ زموږ سره فینټانایل دی او ریفي فینټانایل دی ټیک ده مطلب دا دی چې انډیوس الرجیسیا مور ریپډلی دین مورفین چې کوم زموږ سره الرجیسیا ده پین ریلیور دی وي هغه مور ریپډلی د څه نه د مورفین نه څه کي ورک کوي اوس ایډمنسټر انټراوینیسلی ایپیډیورلی انټرایتیکلی صحیح ده دا خو یې روټس یاد کړي چې په کوم کوم روټس باندې دمغه ایډمنسټر کولی شو اوس ناټ ګوډ څه شی دی امنیسکس دی مطلب دا چې کوم امنیسیا دغه مطلب چې د انسان نه چې کوم هغه منټل لیول دی هغه میموري ده هغه داسې کې دا افیکټ په میموري وغیره باندې دا اوفایډ افیکټ نه کوي دا یو پکې پوینټس دی کین کاز هایپوټینشن خواله دا انستیټک دی کاز کیبا ریسپیریټري اینڈ ډپریشن مسل ریجیډیټي اینڈ فورس اینڈ انټرسټیټک جو کوم مطلب نازي او ومټینګ ټیک ده دا د دې کازز دي مطلب د دې دا به خامخا راځي څه ده د دې اوفایډ کازز دي اوس مطلب چې د اوفایډ موږ یو پیشنټ له ورکونو په ده به دا ده چې کوم دی نو مسلې څه کېږي سټارټ خامخا سټارټ کېږي اوفایډ افیکټ کین بي and antagonized by the نیلوګ زون بس دا تاسو پوینټ دا MCQS لپاره یاد وساتئ چې کوم موږ سره د کمپیټیټیو ډرګز دی د اوفایډ دپاره مطلب انټاګونایز کو اوس اوفایډ چا سیوا څه وکړو ایډمنسټریشن وکړو نو د دې د کمولو دپاره بیا موږ څه وکړو نیلګزون ورکړو اوس موږ سره کیټاماین دی کیټاماین دا یو ډرګ دی IV ټیک ده شارټ ایکټینګ نان باربیټوریټ انسټیټک دی کیټاماین دا نان باربیټوریټ دی ټیک ده مطلب چې کوم موږ وختي ویلې دا الرجیسک دی ویک صحیح ده یوز فار ا شارټ procedure induce a dissociated state in which the patient is unconscious but may appear to be weakened and does not feel pain ټیک ده کله چې موږ کټاماین ورکو نو دا مطلب شارټ پروسیجر دپاره دی ټیک ده او چې کله دا ورکو نو بیا د پین وغیرہ پیلینګ نه کېږي د ډیسوسییټیو انستیزیا پرووایډ سیډیشن امنیشیا اینډ چې کوم اموبیلیټي دی ټیک ده نو دا موږ سره څه کېږي دا انستیزیا چې کله موږ پرووایډ کوو دې سره د هغې پرسن باندې امنیشیا راتللی شي لاس اف میموري کېدلی شي هغه اموبیلیټي مطلب هغه مکمل سیډیشن پیشنټ جوړ شي چې کله کټاماین انستیټک IV انستیټک ولورکو اوس سوي وي مطلب انټریک ود د چې کوم NDMA ده ان میتایل ډي اسپارټایز ریسپټرز صحیح ده نو دا MCQ لپاره یاد ساتئ چې ان میتایل ډي اسپارټایز اسپارټایز ریسپټرز چې کوم ډرګس ورک کوي ټیک ده انټریک کېږي نو هغه کیټاماین دی stimulate the central sympathetic outflow which in turn cause stimulation of the heart with increased blood pressure and carbon dioxide چې کوم دی مطلب دا څه وکړي دا ډایرکټ په هارټ باندې چې کوم دی نو افیکټ وکړي او د کارډیک آوټ فلو چې کوم دی نو هغه مطلب کارډیک آوټپوټ سیوا کړي دا چې کله دا سیوا کړي نو هارټ په چې کوم دی نو خپل د دې سټیمولیشن انکریز شي د هارټ نو د وجې بیپینګ رایي شي صحیح ده او زیات اکسیجن چې کوم دی نو اکسیجنیشن سټارټ شي ګوره چې څونه ستا کارډیک آوټپوټ سیوا کړي مطلب دا نه به ته اکسیجن ناکاږي چې ډېر اکسیجن چې کوم دی نو بلډ ته به میلاویږي که نه نو کارډیک چې څونه بلډ تیاري نو هغه به لنګز اکسیجنیټ کړي نو دې دپاره به کارډیک سیوا کېږي ریدم او ورسره اکسیجنیشن ریدم به سیوا کېږي مطلب ټیکیکارډیا به راځي او ټریکیپنیا به راځي ټیک ده اوس زموږ سره چې کوم دی که نه بینیفیشل ان پیشنټ ود هایپووالیومیک اینڈ کارډیوجینک شاک and in a fashion with asthma مطلب داسې دي دا چې کوم نو په
دغه ټایم کې به چې کوم دی نو دا پیشنټ دی دا بینیفټس وي چې دغه پیشنټ ته چې کوم دی نو هایپووالومیک د وجې به دا کارډیوجینیک شاکس ورته راتللی شي. مطلب دا چې کارډیک آوټپوټ سیوا شي نو اریتمیا راغله که نه، او دغه سره چې کوم زیات اکسیجنیشن مطلب ریکوایرمنټ ته سیوا شو نو دغه وجې استعمال سٹارټ شي. ناٹ یوز ان هایپرټنسیو اینډ سټروک پیشنټ. صحیح ده. سټروک پیشنټ څه وي د ده چې کوم سرکولیټري لیول وي نو هغه به څه وي کمپرومایز وي، نو د دغه وجې چې کوم دی نو څه وي هایپرټنسیو مطلب کم بلډ فلو ده هغه په بلډ کې سیوا په ویسلز کې سیوا شي او دا چې کم فلو ده نو هغه نه کیږي. ټیک ده. نو چې زیات بلډ چې کوم دی نو په بلډ ویسل کې وي او هغه چې کوم دی نو صحیح طریقې سره نارمل فلو نه کي نو هغه سټروک هغه کنډیشن ته موږ وایو. نو داسې پیشنټ له نه دی پکار چې کیټاماین له ورکو، ځکه چې دا موږ سره انکریز د کارډیک پریشر نورنګ انکریز کی نو بیا به چې کوم سیریبرل داسې یا سیریبرل هیمریج راتلی شي، سټروک هیمریج راتلی شي نو نور کمپلیکیشن جوړیږي. نو دغه پیشنټ ته به نور کو چې چا هایپرټنسیو اینډ سټروک پیشنټ کاز پوسټ سوی وی کازز فوس افریټیو ان هلوسینیشن. مطلب دی پیشنټ چې کوم نو هلوسینیشن دا ته خامخا دراتلی شي، دا د دې سره ایډورس افیکټس. اوس پیرالیټکس اینڈ نیورومسکولر چې کوم بلاکرز دي هغه سره کم دي نو یوز ټو سٹارټ د ریفلیکس ټو فیسیلیټیټ ټریکل انکیوبیشنز ټو پرووایډ مسل ریلیکسیشن از needed for certain types of surgery. مطلب دا موږ دې لپاره وکړو که نه چې دا مسل ریلیکس شي، نو چې کله مسل ریلیکس شي مسل بلاکر دي. صحیح ده. چې مسل ریلیکس شي نو صحیح طریقې سره چې کوم ټیوب وغیره موږ دغه پیشنټ ته لګو د مینټیننس لپاره چې کوم انهیلیشن میډیکیشن موږ د لنګ ته بوزو نو هغه په اسانه باندې چې کوم دی ټریکیا ته چې کوم دی نو هغه څه شي هغه ټیوب وغیره انهیل وردننه شي. نو د هغې نه د ټیوب انزرټ کول نه مخکې مونږ پیرالیټک ورته وایو یا نیورومسکولر بلاکر. کم دي دا دي ګوره میکانیزم اف ایکشن بلاک اف د نیکوټینک ایسیټایل کولین ریسپټرز چې کوم دي ان د ایسیټایل کولین کوم چې زموږ سره په مسلز کې دي ان د نیورومسکولر چې کوم جنکشن دی. صحیح ده. نو ایسیټایل کولین چې کوم دی مطلب هغه څه شي سټاپ شي، چې کله سټاپ شي نو هغې سره څه چل کېږي میسیج ټرانسفرمیشن نه کېږي مسل ته، چې مسل ته میسیج نه دي نو د کنټریکټ کېږي او ریلیکس کېږي به نه، نو بس موږ سره به څه کېږي نارمل حالت راځي. اوس انکلوډ زموږ سره څه دی انکلوډ وي پین کورینیم دا یو ډرګز دی، رو کورینیم سکسینایل کولین اینډ بیکورینیم. ټیک ده. نو دا زموږ سره ټول ډرګز دي چې دا موږ یوز کړو سره لپاره چې ریلیکسیشن اف د مسل وشي. لوکل انسټیټک اوس موږ خبره کوو. صحیح ده. نو لوکل اسټیټک زموږ سره دا دي چې اماید چې کوم لینکیج دی هغې کې موږ سره لایډوکین راځي اینډ کوم چې د ایسټر لینکیج دي. صحیح ده. چینج توړه څه چې کوم دی نو څه ډیفرنس دی هغه موږ سره پروکین دي. Can loss of sensation and in higher concentration motor activity in a limited area of the body. مطلب limited area of the body کې موږ سره څه sensation وغیره د موټر سټاپ شي او سنسرینګ سټاپ شي. بیا if fluid are injected to block nerve condition چې کوم conduction دی of sensory impulse from the peripheral to the central. مطلب د periphery نه موږ چې کوم central nervous system ته څه بوزو دغه conduction د سټاپ شي. خبره ورسېده په خبره باندې. اوس موږ سره چې کوم خبره ده لوکل انستیټیک میکانیزم دا چې لوکل انستیزیا از انډیوس when propagation of action potential is prevented so that the sensation cannot be transmitted from the source of the stimulations to the brain. مطلب دا دی چې لوکل انستیزیا کې چې کوم ځای کې زموږ سره مطلب موږ انستیزیا پرفارم کوو نو په هغه ځای کې زموږ سره چې کوم ایکشن پوټینشل دی هغه څه شي هغه موږ پریونټ کو انهیبټ کو تھرو د لوکل انستیټک چې زموږ برین ته چې کوم ټرانسمیشن دی ټیک ده هغه ونشي نو سنسیشن به نه کېږي برین ته. work by blocking the sodium ion channel چې کوم دی نو دا تاسو یاد ساتئ sodium ion channel موږ څه کو prevent the transients increase in permeability of the nerve membrane to sodium that is required for څه دی in action potential to occur. نو دا میکانیزم دی چې موږ داسې کو په دې ډرګز وغیره باندې بلاک کو چې د دې چې کوم هغه سوډیم ایکسچینج وغیره دی نو چې دا نه کېږي نو موږ سره سنسیشن فارورډ ته میسیج نه ځي. بیا اوس موږ سره چې کوم دی لوکل چې کوم انستیټکس دي هغه دا دي زموږ سره چې کوم دغه دی لایډوکین دی. ټیک ده. لایډوکین دی
بیفیورکین دی، پروکین دی، روپی ویکین دی، ټټراکین دی او سره چې کوم میفلوکین دی. کین چې څونه راځي دا لوکل انسټیټک دی. ناٹ یوز ان obstetric anesthesia due to it is increased toxicity to the neonate. سیکته مطلب دا چې obstructive patient لږ کوم نه مسکو دا نشو اډمنسټر کولی ځکه چې هلته کې ټاکسیسټي کاز کیږي. ګوره چې کله موږ ډرګز ورکو هغه چې کوم نه ریوال کیږي نه په بلډ ویسل کې یا سرکولیشن کې نو هغه په ځای باندې جمع کیږي چې جمع کیږي نو بیا تاسو کې افیکټ او ټاکسیسټي په ځای کې شو کی نو obstructive patient لبنه ورکو. اوس هم سره لوکل انستیزیا چې کوم نه اوس لوکل انستیټک چې کوم نه لوکل انستیټک کا د vasodilation which lead to lipid diffusion away from the site of action and result in a short duration of action. ٹھیک تھا. بیا we adding the vasoconstrictor epinephrine to the local anesthetic. The rate of local anesthetic diffusion and absorption is decreased. کوم چې absorption او diffusion نو هغه سره په local anesthetic د وجه چې کوم نو هغه stop شي. ټیک ده. او چې کوم نو په دغه وجه باندې vasoconstriction هم د epinephrine د وجه وشي نو بي پی رایز شي. اوس وی this څه شو مطلب this both minimize systemic toxicity and increase the duration of action. ٹھیک تا مطلب دقه د دوانه افیکټ او شلو کنه یو لوکل انستیټک د وجه چې کم زوم سره ویسو ډایلیشن شو بیا چې کوم نو ریپیډلی ډیفیوژن چې کم هغه سایډ سو. ټیک تا شارټ ډیوریشن د پاره ویسو ډایلیشن شي بیا شارټ ډیوریشن د پاره ویسو کنټریکشن شي. صحیح ده. او زوم سره چې کوم نو دقه ایکشن پرفارم شي لوکل انستیزیا ده. اوس ټاپیکل انستیزیا تاسو ته پته را چې کوم په سرفیس باندې لګو چې دی آر اپلای ډایرکټلی ټو د سکن آر میوکس ممبرین. ټیک تا چې کوم سره بنزوکین دی از د میجر ډرګز ان دیس ګروپ. ټیک تا لیډوکین چې کوم and tetracaine can be used topically. یا ٹھیک تا دا دوه ډرګز دی tetracaine او لیډوکین دا دوه ټاپیکلی کو. They are used to relieve or prevent pain from minor burn, irritating itching. Itching or the burning is seasonal ke unsor ko daqa topically administration ko. They are also used to number an area before an injection is given. How sir expected chicken adverse effect include the skin irritation and hypersensitivity reaction. Da sir the topically analgesic chicken da yo مونږ ته معلوم چې کوم ایکسپیکټډ ایڈورس افیکټ دی. اوزوم سره چې کوم کمپیریزن اف جنرال واز لوکل چې کوم انستیزیا دغه دوه ډیفرنسز سره ګورئ تاسو هم مخکې نه وایو بار تاسو اوس ګورئ. جنرال انستیزیا از ا medically induced state of unconsciousness with loss of protective reflexes چې کوم دي resulting from the administration of one or more general anesthetic agent. مطلب دا چې موږ سره کوم general anesthetics دي هغه موږ سره کېږي unconsciousness condition په بند راولي. صحیح ده. او چې کوم څونه reflexes دي هغه ختموي. بیا موږ سره method of the administration of the general anesthetic موږ سره څه دي 2 methods of administration. یو موږ سره inhaled څه دي انستیټک دی یو آی وی روټس انستیټک دی. نو تاسو پوه شولئ چې زموږ سره جنرل انستیټک مونږ په دوو طریقو سره ورکو. یو موږ سره انهیلډ ورکو. ټیک تا دا انهیلډ دی تاسو چې مخکې کوم فریکچرز ښکاري دا ډایرکټلی ډیورینګ د سرجري چې کوم دا ماشین دی ته لګېدلی وي او لنګ ته چې کوم دی نو هغه انهیلیشن چې کوم ډرګز دي هغه بار چې کوم دی ځي. ټیک تا او مینټننس دپاره. اوس موږ سره آی وی روټ چې کوم هغه موږ ډایرکټ ورکو. ګورئ اوس دا ډیفرنس شي. اوس موږ سره چې کوم دی نو اسینشل کمپوننټ اف جنرل انستیزیا دا دی که نه چې په دې کې زموږ سره کارډینل چې کوم فیوچر دی مطلب د کاړې باندې دې دغه دی loss of sensation دی. ټیک ده. سلیپ اینډ امنیشیا راځي. سلیپ امنیشیا تاسو ته پته چې مطلب انسان خوب سایډ داسې شي چې بنده وي دی په څه کې په سلیپینګ موډ کې دی او د دې چې کوم memory دا غلا شي. immobility or muscle relaxation د start شي and ابولیټیشنز of reflexes. ټیک ده. مطلب somatic and autonomic چې کوم reflexes دي هغه څه شي هغه immobilization شي مطلب هغه څه شي disappear شي بیا نه سینس کېږي reflexes. صحیح ده.
اوس کلینیکلی چې کوم دی وټ ان انستیټکس وانټس ټیک ده انستیټکس وانټ کی چې مطلب د دې څه شي چې دا انکانشیس کنډیشن ته لاړ شي ټیک ده د جنرال انستیزیا او نیډ فار اوس نیډ فار الرجیسیا مطلب پین ریلیف لپاره نیډ فار مسل ریلیکسیشن لپاره ټیک ده نو دا زموږ سره ټوټل څه دی اسینشل کمپوننټ دی د جنرال انستیزیا اوس ایڈوانټیجز څه دي مطلب څه داسې فایدې دي د جنرال انستیزیا یو خدا فایده ده کنه چې دا څو کی ریډیوس انټرا اپریشنل چې کوم پیشنټ اویرنس اینڈ ریکال دی مطلب د سرجری دوران کې دی نه پوهیږي چې مطلب سکټ وغیرہ پین وغیرہ د تنه پیل کی یو خدا پیدا شولا چې پین وغیرہ سی ریډیوسی allows proper muscle relaxation for prolonged period of time مطلب prolonged ټایم د فارم سو کو د مسل ریلیکسنس ورکو نو د مسل ریلیکسی نو د سو کې دی په ډیر فین وغیرہ دته مطلب سره ته پیل کیږي نه فیسیلیټیټ کمپلیټ کنټرول اف د ایروے بریثینګ اینڈ سرکولیشن نو تھرو دا سرکولیشن او بریثینګ دا سیزونو لمغه مینټین کړي وي د بهر نه ټیک ته نور خو انټرنلی تھرو د انستیټک دا موږ سفریس کړی دی خو د بهر نه کوم انهیلډ انستیټک دی نو دا سیزونو لمغه سکو د بهر نه کنټرول کوو صحیح ده خپل نه پوهیږي خو موږ د بهر نه کنټرول کوو بل چې کوم نه کین بی یوز ان کیسز اف خجی اوس کین بی یوز ان کیس اف سنسیټیویټي ټو لوکل انستیټک ایجنټ مطلب دا دی چې ته لوکل انستیټک ته یو ځای ډیر زیات سنسیټیو وي صحیح ده نو بیا موږ کو بیا موږ چې کوم نه یوز کو جنرال انستیزیا بیا موږ سره چې کوم نه کین بی ایڈمنسټر ریپیډلی اینڈ از ریورسیبل مطلب دا چې د دې یو ایڈوانټیجز پیدا ده چې دا سکیږي مطلب دا ریپیډلی ایکټ هم کوي او بل چې کوم نه موږ سره مطلب ریورسیبل هم دی اوس موږ سره د هر سیز موږ سره ایڈوانټیجز او ډیس ایڈوانټیجز وي نو دا شان دي د جنرال انستیزیا چې کوم ډیس ایڈوانټیجز نو دا دي چې ریکوایرډ انکریز کمپلیکسټی اپ کیر اینڈ اسوسییټډ کاست مطلب دا چې د پیسو په لحاظ سره دا ایکسپنسیو وي او بل چې کوم د بول لکه مطلب زیات کم کمپلیکسټی ده هغه هم د جنرال انستیزیا وي مطلب هائی کیر ولا ورکول پکار وي required some degree of pre-operative patients preparation مطلب دا چې د کله موږ جنرال انستیزیا ورکو ټوټل باډي لا نو هغې نه مخکې هغه څه ډیګري چې کوم دی هغه له څه کولی هغه تر مکمل هغه پریپریشن کولی داسې خو نه چې یو انسان هغه ډایرکټ چې کوم دی ایز ا لوکل ولا انستیټک ورکې او بس بلکې چې کله زموږ سره د پری اپریټیو سوي د پیشنټ پریپریشن کېږي صحیح طریقې سره صحیح ده که نه نو دا یو ډس ایډوانټیجز دی چې زیات لکه ټایم هم غواړي ور سره ایکسپنسیو هم کېږي صحیح can induce physiologic fluctuations that require active intervention مطلب دا دی ګوره مونږ خو چې کوم نه په د جنرال انستیټک باندې د ټولو باډي سفرس کو نو دغه سفرس ته وجه د چې کوم فزیولوژي ده هغه چې کوم دی یا فنکشنز دی صحیح ده هغه فنکشن کې په مخه چې کوم نه مطلب تاسو پته نه زموږ کارډیک زموږ لیور زموږ برین کنټینیوسلی ورک کوي چې دا ورک کوي نو دغه سره مختلف قسم چې کوم فزیولوژیک انټرونشن دی هغه جلدی چې کوم نه هغه کولی پرفارم کول وکاري کله ته مونږه صحیح مطلب ټو ټایم چې نو هغه پرفارم نه کړی شنو بیا کمپلیکیشن سٹارټ شي وي اسوسییټډ ود ملیګنن هایپرترمیا مطلب دا چې ملیګنن هایپرترمیا دا زم سره یو کنډیشن دی مطلب دا هم راتللی شي صحیح ده جی بل موږ سره چې کوم نو نرسنګ رول ان جنرال انستیزیا کې اوس جنرال کې د نرسنګ سرو دغه دی لکه ټیک ده اوس ټوټول مخکې خو چې کوم ایز ا نرس تاسو چې کوم نو اسسمنټ چې کوم پرسکرپشن د څه شوی دی یا نان پرسکرپشن دی آر اینی ادر ډرگز هیستوري الرجیز هیستوري وغیرہ وګوري ادر ریسک فیکٹر سموکینګ اوبیسیټي الکوهولیزم یا سریبروواسکولر چې کوم سره سیستم کې ایکسیډنٹ وغیرہ شي یا رینل څه مسله ده وتا کډنی یا د ریسپیریټری ډیزیز وغیرہ دی وتا نو دا ټول چې کوم نو هیستوري وته اسسمنټ پته ایز ا نرس تاسو کې د اوس کې چې وایټل ساين ان لیبورټری ډاټا چې کوم نو هغه به هم کلیک کوي ځکه چې مختلف قسم ډیزیز وغیرہ د هغه آئیډینټیفیکیشن مخینه وشي نو خي لکه اوس کې یو شوګر پیشنټ لا ډایبټیک پیشنټ لا چې کوم نو سرجری وغیرہ کیږي نو دا هغه لپاره نور کمپلیکیشن کیږي ځکه چې دا هغه هواون هیلینګ نه کیږي هو څنګه سره چې کوم نرسنګ ایز ا نرسنګ آپ څنګه چې کوم نو انټرونشن کوي ټیک ته جنرال انستیټک لا
مطلب ټول باډی لا نو موږ تاسو چې کوم دی نو هغه به ایکسپلین پری اوپریټیو اینډ پوسټ اوپریټیو ریکوري. مطلب تاسو د جنرال انستیزیا ورکوي، تاسو به پیشنټ پوهیږئ چې مطلب دا وي، مطلب دا نه ټایم اخلي، دا نه چې کوم دی نو د دې سیویریټي وي او دا حساب کتاب به ټیک ته. نو دغه موږ سره بسي تاسو به ایز ا نرس پروفیشنل نرس تاسو به څه کوئ، ټوټل پروسیجر به ایکسپلین کوي. بیا پوری پوسټ اپریټیو ریکوایرمنٹ مطلب ارلی اموبیلیشن شو یا ډیپ بریثینګ شو، کپینګ شو، لیگ ایکسرسایز شو، فلویډ بیلنس اینڈ یورین آوټپوټ، دا ټول چې کوم موږ سره د اپریشن نه بعد چې کوم مطلب پوسټ اپریټیو کنډیشن وي که نه، نو د هغې لپاره دا ضرورت وي چې تاسو چې کوم دی نو هغه له څوکې داسې د اموبیلیشن له ورکوي ګرځوئ، انهیلیشن ایکسهیلیشن پروسیس له ورکوي چې لنګز یې پراپر پمپینګ سٹارټ کړي، مطلب لنګز چې کوم دی نو اکسیجن پمپ سٹارټ کړي او ورسره هارټ چې کوم دی نو هغه موږ سره پمپ سٹارټ کړي. ٹھیک شه. بیا موږ سره چې کوم کفینګ وغیره لګي د سره سایویس لبل څه کوئ، دا ریکوایرمنټس. اوس مور مونیټر واټل ساين چې کوم واټل ساين ول منیجمنٹ کول غواړي. ریسپانس ټو پین میډیکیشن، پین میډیکیشن اگر آی کس ته چې کوم دی که چې ته پین وغیره وي نو الرجیسک یا داسې اوفایډ وغیره ورکو پکار دی. اوس لوکل انسټیټک دا خو موږ تاسو ته ووایو چې جنرال انستیزیا څه څیز دی، بیا د هغې ایډوانټیج ډیس ایډوانټیجز. ټیک ده. اوس موږ راځو چې لوکل انستیزیا د هغه دا تاسو بار بار موږ وایو چې از د ریورسیبل لاس اف سنسیشن ان ا ډیفاینډ ایریا اف د باډي defined area mean your specific area of the body we and it is achieved by the topical application or injection of agent that block the generation and or journey of nerve impulses and tissue. مطلب د برین چې کوم ټیشو دی هغې ته امپلسز رسول او دا جنریټ کول لګي او ځای نه، دا ټول زموږ سره لوکل انسټیټک دی چې هغه بلاک کوي. صحیح ده. او دا ریورسیبل وي. صحیح ده. لږ ټیم نه فارغ بیا داسې شي خود به خود، یا مطلب چې بیا دومره بهر نه ورته څوک کو ریکاوري چې کوم ډرګ دی هغو ته ایډمنسټر کو. بیا موږ سره میتل او ایډمنسټریشن څه طریقې سره به چې کوم دی لوکل انسټیټک موږ ایډمنسټر کو. ټول مخکې خو دا دی چې سروس چې کوم دی نو څه دی انستیزیا ده، نو بای ډایرکټ اپلیکیشن اف فار سکین اینډ میوکس ممبرین دی ته موږ سرفیس انستیزیا وایو چې سکین د پاسه ډایرکټ ولګو. دویم دوم سره انفلټریشن انستیزیا ده. نو انفلټریشن انستیزیا دا ده چې بای ا سب کټ انجیکشن، مطلب چې کوم سبکیوټینیس انجیکشن نه ټو ریچ پاین نرو برانچز اینڈ سینسری، کوم مطلب کوم چې نرو فایبر دی یا دغه شانتي فاین برانچز دي د نرو، نو هغې ته دا رسول پکار دي. ټیک ده. دې ته موږ انفلټریشن انستیزیا ورته وایو. صحیح ده. سبکیوټینیس انجیکشن وي. بیا هم سره نرو بلاک چې کوم انستیزیا ده، نو بای انجیکشن کلوز ټو د اپروپریټ نرو ټرنک بریکیل چې کوم پلیکسچر دي ټو پروډیوس ا لاس اف سنسیشن پریپریلی. مطلب دا چې نرو بلاک چې کوم انستیزیا دا یو پروسیجر دی چې په دې باندې موږ چې کوم هغه اپروپریټ سایز دی، اپروپریټ چې کوم سایډ دی که نه د نرو هغه ول موږ بلاک کو، چې بلاک یې کړو د داسې کوم سنسیشن دی په پریفریل کې هغه ختم شي. اوس موږ سره ای پی چې کوم دی نو خاصی اپیډیورل انستیزیا دا موږ ته چل کو چې کوم زموږ سره لوکل انستیزیا انجیکټډ ان د اپیډیورل سپیس بټوین د ډیورا بونی سپاینل کینال containing paired connective tissue. It can be performed in a sacral hiatus. مطلب کاوډل انستیزیا دې ته موږ کاوډل انستیزیا وایو، او دا موږ چې کوم دی د ډیورا او د هغې سره چې کوم سپاینل کارډ چې کوم بونی کینال دی هغې ته څه کو انټر کو او epidural anesthesia ورکو. spinal anesthesia دا هم سره چې کوم دی نو local anesthesia is injected in the subarachnoid space and the lumbar region. مطلب spinal anesthesia موږ په subarachnoid space کې ورکو. مطلب دا دی چې د arachnoid لیر او سره چې کوم زموږ سره پی مطلب ارکډونیک میټر او پی میټر درمیان کې چې کوم ایریا د دې ته موږ سب ارکډونیک سپیس وایو، هغې ته موږ سپاینل انستیزیا ورکو. اوس ایډوانټیج مطلب پیدا د لوکل انستیزیا دا دی چې انسان چې کوم دی نو ریمین د کانشیس لیول پاتې کېږي. ټیک شو. یو پلس پوینټ دا شو. بیا زموږ سره دا دی چې پیشنټ ایروی چې کوم صحیح طریقې سره بریدنګ کولی شي، د هغه چې کوم دی نو اسپیریشن صحیح طریقې سره مطلب څه کنټینټ وغیره پکې نه راځي، خطره نه وي. بل د دې چې کوم ریکوري دي که نه نو هغې د یا ریکوري د دې سموت وي، او بل دې له کم نرسینګ چې کوم نو سکیلک پرسن پکار وي. ټیک ده. ایز کمپیر ټو د چې کوم جنرال انستیزیا، ځکه چې هغې له چې کوم دی د دې هغه صحیح چې کوم سټډي والا مطلب انستیزولوجست چې کوم دی نو هغه هم سره څه دي هغه پکار و جنرال له، خو دې له چې کوم نارمل
سکیلډ نرس وي نو دا هم ډیره ده. اوس موږ سره پوسټ اپریټیو الرجیس یو د دې لوکل انستیزیا نه بعد ورکو چې پین وغیره ته لږ کم شي. دیر از ریډیوس سرجیکل سټرس وغیره دا هم په دې باندې کوم لپاره په انټرونشن کو. بل دا چې ارلیئر ډسچارج چې کوم فار آوټ پیشنټ چې کوم د لپاره پلانینګ هم ورکو او زر یو انسان چې کوم لوکل انستیزیا نه بعد سکی ډسچارج کیږي. بل سره ایکسپنسیو آر لیس مطلب دا کم ایکسپنسیو دی. بل سره ډیس ایڈوانټیجز ان سایډ افیکټس د سره د لوکل انستیزیا دا دي چې ویری ریئر الرجیز چې کوم کاس کیږي صحیح ده. بروزز چې کوم یا مطلب چې کوم د انټرنل سکینز کې چې کوم رپچرینګ یا د بلډ ویسل کیږي نو هغه هم کم کیږي. ٹھیک ده مطلب بلیډینګ انټرنلی کم وغیرہ وي. ٹھیک شو بنسبت چې کوم جنرال انستیزیا کې موږ سره بلیډینګ وغیرہ بیا زیات کیږي. اوس موږ سره ټمپرري او دا بروزز چې کوم دا ډیپند کی په سرجری په ټایپس باندې او ور سره چې کوم دی نو په لوکیشن اف دا انستیټیک باندې. اوس ټمپرري چې کوم دی نو یا ټمپرري ټینګلینګ سنسیشن آر برننګ ان ایریا. ٹھیک ده نو مطلب نارملی چې کوم دی نو وایبریشن وغیرہ توړه سا سنسیشن کیږي برننګ خو ډیر زیات نه. اوس نرسنګ رول ان لوکل انستیزیا کې څه دی. ٹھیک ده نو اسیس فار د منشن کوشنز اینڈ کنټرا انډیکیشن. مونږ به چې کوم ایز ا نرس د سګورو دا کوشن دا چې کوم وارننګ ساين دي سیدا هغه به ګورو چې بده کې ډرګز الرجی خو د نشته دی دیتا یا هیپاټیک رینل امپیرمنٹ to prevent any complication د دې complication نه بچ کوو as a nurse. بیا موږ څه کوو inspect site for local anesthesia application to ensure integrity of the skin and to prevent an adverse systemic absorption of the drugs. نو بیا موږ چې کوم نو هغه سایډز ګورو چې سایډ څنګه دی مطلب مخکې نه چې د سرجری وغیرہ خو نه د شي او بیا خو موږ انستیزیا په هغه ځای نه ورکو کنه نو دغه وجه بیا موږ سکین ګورو چې انټیګریټي صحیح ده که خراب. ټیک ده بیا موږ څه کوو ensure that the patient receiving spinal anesthesia or epidural anesthesia are well hydrated and remain lying down for up to 12 hours after the anesthesia to minimize headaches. مطلب دا چې کله موږ epidural یا سر spinal anesthesia ورکو نو د هغې نه بعد دا patient hydrate ساتل پکار دي. ټیک شو ځکه او بیا د دې چې کوم دی نو د څه کې د دې چې کوم کانشیس لیول چې هغه سایډ مطلب توله شي مطلب د څه کولی هډیکس وغیرہ ته ویني د دې وجه د تر ډیزنس وي نو د کې د پالنګ چې کوم دی نو خاطر وي مطلب د ګیرېدو نو دغه وجه بیا موږ 12 هاور د فارغ کې د څه کولی دیمګه لیټ مطلب د بیډ باندې موږ سره وی صحیح ده. Usually provide skin care to site of administration to reduce risk of skin breakdown وغیرہ نو دا چې کوم ځای باندې موږ اډمنسټر کو هغه ځای به وګورو چې بریک ډاون وغیرہ خو نه دی شوی یا زخم وغیرہ خو به نشته دی currently. They provide safely measurement when educate lighting rise side rail to prevent injury. ٹھیک شو دا چې کوم دی موږ سره چیپټرز وو چې کوم د فارماکولوژي 2 فور سیمستر نو دغه شانتي ان شاء الله نور لیکچر به اپلوډ کیږي. تاسو دا لیکچر د فار ان شاء الله KMU Nursing Lectures Ahmad سبسکرایب کړئ او بیل آیکن همها دباو کې ځکه چې نوې آنه سونه ویډیو راځي هغه نوټیفیکیشن تاسو ته بر وخت ملاويږي. خدا حافظ، اپنا خیال رکھیے.